څو شعرونه دي د ملګرو سره راوتي او صادق باچا ترې ډالۍ شي. منګه د غرونو خلک یو محبت پیژنو، منګه د غرونو خلک یو خو محبت پیژنو، منګ تنګ نظري خلک پیژنو، نفرت پیژنو. په دې ښار کې سهاره د ژوندون نه پیژنو، خو د دې ښار او د دې خلکو اصلیت پیژنو. که په دې ښار کې سهاره د ژوندون نه پیژنو، خو د دې ښار او د دې خلکو اصلیت پیژنو. منګ پښتانه پکې په رنګ رنګ طریقو بدنام کړي، منګ پښتانه پکې په رنګ رنګ طریقو بدنام کړي. منګ دا باچا پیژنو، دا منافقت پیژنو. د تشو خولې په خنداګانو دې موږ نه تیر باسي، د تشو خولې په خنداګانو دې موږ نه تیر باسي. لیوني یو خو موږ خبرې د عزت پیژنو. او یو څو شعرونه نور دي، وایي چشمان دي که باڼه د اشنا ښکلي دي، چشمان دي که باڼه د اشنا ښکلي دي، که نه دي بېګا دې ټوله شپه پسې جړلي دي، که نه دي د ښکلو یو ناز خو سړی بې اجله وژني، د ښکلو یو ناز خو سړی بې اجله وژني. او زړګي غوزارونه دې سکلي دي، که نه دي په دې چم کې توبه توبه صبر شانتي ښایست دی، په دې چم کې توبه توبه صبر شانتي ښایست دی. او په دې چم کې د ټول جهان ښاغلي دي، که نه دي چې رانه روانه د کابل ته لیونی شوم، چې رانه روانه د کابل ته لیونی شوم. ورځم ورله چې کډې یې تړلي دي، که نه دي راغلې مېلمنه وه ستاسو کلي ته ماښام کې، راغلې مېلمنه وه ستاسو کلي ته ماښام کې. خالونه یې د زړه درته ویلي دي، که نه دي که مینه کې پاګله لږ زمانه تپوس وکړه، که مینه کې پاګله لږ زمانه تپوس وکړه. داغونه دې زما په زړه شمارلي دي، که نه دي مختاروم لیونی دې لیوني خیالونه راوړي، مختاروم لیونی دې لیوني خیالونه راوړي. دردونه یې د خوب زړګي راوړي دي.